شاید خان ولی ویجه ده پیریانو اسپتال کولا و گوده ده چلو زه پاغی بانی پخر کم جمونگ ده کار کرده الحمدلله ساس برن دلالین نده کرده ورخا پاکی گو وست یسا که ده حرکت چلو گوده ده ورا منصور صاحب سبرو که زمان مشاری خبری سمی کوا دلالی ما نده کلی دلالی زکا دلالی نوره توری گسمی نوره را جنا کریم که نوولی ده یو درست غوبال نمرا خاصه ده سحال خاله جان مبارک شا غنم چکم مون یادو اغلا پان لخیرشت شو اغلا چکم ده پتا پوخ شو سلام جیره کیدا نو مکه را سره شو او مکه چې کوم د ښکارو شو په سکرین باندې السلام علیکم ملګرو جان خان محمد لرم چې روغ جوړ ټیک ټاک پي دوستان تاسو پاتې تقریبا د غسور د شو د خلجان به د سې ډرامې کړ چې موږ به ډرامو ته حیران شولو او هغه ډرامې به کول د پیرانو سره د کجنا کې به راوستلې نو نن چې کوم د ابو منصور ولا تاسو یو خپل جواب ورکړو چې موږ ته پاتې ولګي چې بالکل په پاکستان کې ناشن خلک شته چا کنو هغه ته یاد دی کول شي څه کله نن موږ ورته لګیو بیا د خان موږ ورته لګیو چې څه چل دی واسه چل دی خلک دی به دا نه بارول ویډیو رسم مکمل کړی ته سمه کېده شي لازمې به شیر کوي ځکه چې خلجان بیا څه ویل دي او بیا چې کوم دی په منسوته سره بل خپې نه چا خپل دمونه چې هغه له جواب ورکړ ځکه چې په دغه یو لار کې هر کړی دی په یوزي کې او سې انټرویو ته ورسکې او انټرویو کې چې کوم دی کم نمونه ورته ویل دي نو بالکل چې کوم دی ابو منصور ډېر خپل جوابونه ورکړ دي راځي دا ویډیو رسم وګورئ نو پس به خبرې کوم چرته مزه شاید خان ولی ویجه ده پیریانو اسپتال کولا و گوده ده چلو زه پاغی بانی پخر کم جمونگ ده کار کرده ده الحمدلله ساس برن دلالین نده کرده ورخا پاکی که وست یسا که ده حرکت چلو گوده ده ورا منصور صاحب سبرو که زمان مشاری خبری سمی کوا دلالی ما نده کلی دلالی زکا دلالی نوره توری گسمی نوره را جنا کریم که نوولی ده یو درست غوبال نمرا خاصه ده چه حالا یلا که نن خومی تکی نولی او اسمینی سمینی کرا ما ده سوی است وام ده خواهی کار ده چه غواری زه تا ده ده بیم چه تا اولی بخبل ده پیریانو اڑو وست شورو کلاو لگیه ده اسپتال ده الحمدلله ده دمونه که پیریان است زما الحمد تاسو ریلم شکر تاسو رسوی بالکل د دقیق علم را سره شته تجربه مې الحمدلله او یو څه د قران آیاتونه را سره شته چې باغی باندې یو انسان له دم کوم الله تعالی خکې نو ته ولې د دې خلاف بیا ولې د شاید خان سره ولې ګرځې هغه چې د پسې لګیا د خبرې گی چې دې تعویزونه کوي دې داسې کوي دې هغه سی ګوره دا د هغه خپل کار دی زه د چا په کار کار نشم لره د خپل څنګه نو ستاسو ملګری نو ملګری مې مخ کې خو وسنه لري نو پس ملګر دا اخلي ویډیو تاسو ما سره وکټله چې دا شته خلجان راغله دي او دا سره دا یو خبرې کړې خو منصور ور ډېر خپل جوابونه ورکړي دي په دې کې چې کوم دا منصور زما ملګری ما اکثر بڑے خلک وایي چې تاسو دا شته نو چت کې د خبرې پیو کو بیرو چې کوم دا مسلې مرشد دا مسلې مرشد بالکل نه کم کس چې خی هغه بالکل مونږ چې پیدا کس خدای کم کس چې خرابي هغه مونږ بالکل پس کړن خو چې پیدا دسته ابو منصور به تاسو یادوي چې ډېر زبردست انسان دی ډېر خپل کار کوي او کلم کما په ابو منصور کې دا شان غلطي او خدای ته به چې هغه خدای سټ وي نو کده کې ما کلم ته سي غلطي ثابت کړل یا دسته یو غلط کار یو کو نو بالکل کوم پر سکرین بیرتا خیمه پر سکرین ممتاز ته خم چې ابو منصور دسته دی منصور دسته دی منصور تا چل کوي ابو منصور تا چل کوي تاسو کته چې دا شان خلجان راغله دی او دا مختلف غونټه کې ډرامې به کولی او دا کجنا کې برا وستل نه غنوم چې کوم د پدست شوې دا خو چې کوم جنا کو دلال دی چې ابو منصور غونډه سړی ورته ویل نه پوښي چې بس بیا وایي ځکه چې دا شان ته تعویزګر او یادې وي ته تعویزګر پلانګر دي تعویز نه کوم بای زا کار کوم د دمونه چې مده ما په شاده دا وګ چې کوم نه شفا د خلک چې کوم نه حقیقي ور سره نو به په لار کې خبر څه کړو ته ډایرکټ دا خبره کوي چې بي تاسو چې کوم نه دا کډ رامې کوي او دا چې کوم دلالي کوي چې نه کې راولې دا کړه دو نمبر پیران چې کوم نه غوي تاسو مرسته کوي پیران تاسو ولې چې کوم نه په دې سکرین نه راولې کې سي پیران چاله روپي نه ور کوي هغه چې کوم نه چاته ځان نه خي هغه د څوک وځي راشته چې لګونه هغه تاسو کار نه کوي دوی چې کوم نه ا پیران ځي کوم پیران چې څوک ناراضي ولا نه چې کوم نه اوس په مسکیږي نه اوس په پیجن ا پیران له داخله ځي نو هغه پیران ته ظاهرانه چې کوم پیسې تاسو لګوي به دا کم شل زره ډیر زره یو لور کوي شل ډیر زره چې کوم جن کول ور کوي دا شته نور لور کوي دا پیسې چې کوم دراغست پر سکرین خیر شو کولی او یو غریب تملیکه چې به دا پلان کې غریب دی پلان کې غریب دی پر پلان کې زمګ دا کار وکړو پلان کې چې کوم نه مدد وکړو نو بیا هم چې کوم تاسو په ګور پنه کوي کوم نه تاسو کوم صاحب کارم کې د غریب مرستم کېدله پدې هنه کې چې دا ډرامو ولا کسان مروستي دي دا غلط کسان مروستي په سکرین شو کوي چې دا چل نو پدې چې څوک په مسکیږي نو پدې چې کوم څوک راځي موږ د عوام ته بار باوي چې بيدی خلکو ته موږ وري دوی کړه شل ډیر روپۍ لګي لګي د اخر ختم شي بیا ډرامې نه کوي نه مې چې کوم دا کندګری کوي دا کله په اساس چې کوم دي ته حرام دي حرام پدې شو چې پدې چې لا شي بیا به پیران څنګه چل دي زه زما پیر له په ما به دم نه چلیږي زما تاوی نه چلیږي چې کس اشتهار او چلی چې خپل کې پیر د سی په کې ځان ډرامیو کې جنا کېره ولي هغه پیر نه شو هغه چې کوم ډایرکټ پاسه چې پاسه وځي بار وځي زما په کې ډرامې نه چلیږي سچ دم ګره مل الله پاک مل سره کړی دي د پر سکرین من خلکو ته خیمه پر سکرین چې کوم خلکو ته شو کوم چې او بي زدا شند دم ګره مزه دا شند پریمه ما ده دغه اجازه نشته چې مل راشه د جنا کېره ولي دا ډرامې او دغه ګیمونه جوړ کې حیران بشي دا زنه کوم پیر هغه ته ورشي پیر هغه
چې سبو منصور مونږ چې په داخله دما چې دادا کار کې دا کار کې بالکل مونږ قتل شیاو بالکل په سکرین باندې خخ کاری دا ډرامې مې خو نه کوي کنه.